وچته یو خزه تلی و یو کس پسی جی هغه بد تعویزونه جوړول وی تعویز راولی کوي خاون چی دینه خاون مې وی او ټکی او کنزی مې نو دې تعویز راولی کوي چې نه مې وی نه مې ټکی او نه مې کنزی او ته سیدو تعویز راولی کو او وی دا چې کله ستا خاون راځي نو ته به څه به کوې سره خوله کې به یې نیسي بې وابته باد چې راغلی هغه حالت څنګه دي وي داسې کافر تعویز درې کلی دی وي چې تر اوسه پورې نه هغه ما ته څخه کړی نه وارې یم نه یې ټکولی یم کمال شتي هغه کمال په تعویز کې نه دا جبه دې لږ کنټرول کوي هر څه برابر دي اجي تا وي خو ستا د خولې د لاسه دي وایي کنه ستا د جبې د لاسه دي وایي ته به بیا نه وي کې نو اکثر کوم خیل کړی په دې کور کې دا بوډیګانې او د زنانه په دې اسکارو کې دي کېږي او لس پیری قرآن ختم کو سلور پیری ختم کو کلمی ختم پکی و سورت یاسین ختمونه انسان و تا حیران شی چی دا دا ختمونو مشینان دی پا ورس کی دوی ما سلور ختم او کرو او پا میش کی سره پورا ختم نیشی کوله ناغه طول لند خبر و حاصل دادا چی دا طول بدعات و خرافات تی خوزعبلات تی دا پا دین کی نیشتی او چې څومره کوي چې څومره کوي خو عدد نه دی خوري الله سبحانه وتعالى مونږه په خپل دین باندې پوهږي خو مونږ څوم څو فائدې ذکر کړې اته مونږ چې دعا وسره قبلي نه هم فائده په درود کې داده چې کم سره پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وي نو د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی د پیغمبر شفاعت وته نصیب کی لسم فائده په کې داده ګناهونه وسره بخلې کیږي یو سره وی چې لکه سات مخکې ما د ګناهونو بخلو بس ونه کو پکې ها خو سم ویلو لس ګناهونه لس هغه جدا حدیث دی او ګناهونه ټول بخله کیږي دا جدا حدیث دی یو لسمه فائده یو لسمه فائده داری چې الله بدله غمونه سوچونه فکرونه بدله الله ټول ختم کی دو لسمه فائده دا پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل الله به ثواب د صدقې ورکې لکه تاجی پی سی د الله په لار کې ولاګول دی الله سم فائدہ کم سړی چې پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود ډیر وي د قیامت پر ورځ به رسول صلی الله علیه وسلم تم باغ اندازې کې نږدې څومره چې درود وي دومره به رسول صلی الله علیه وسلم ته نږدې دومره به لري سوار له سم فائدہ چې کم حاجت ته استا الله به دل پورا کوي بل سم فائدہ د زن کدن په وخت کې به د زیره کې د جنت شپاله سم فائدہ حدیث کې درځي چې کله یو سړی پر رسول زم باندې درود وي جواب یې څوک ورکړي رسول صلی الله علیه وسلم ذکر الله خیر ده تاسو نه عادل تکړه جواب ورک رسول صلی الله علیه وسلم جواب ورکړي څنګه ملائک دا درود ویسی په رسول صلی الله علیه وسلم پسې هغه جواب ورکړي وګورستا دی درود جواب ته لسوک درکی رسول الله صلی الله علیه وسلم درکی ولسم فائدہ بگی دادا چې کم سره درود پر رسول زم باندې ډیری نو د ذکر او دماغ دای چیزی د سړي باندې هیر ډیر نه راځي اتلسم غریبی او سر ختمیږي نو لسم هدایت الله دی انسان له ورکی شلم فائدہ پا پول سیرات بانی بدی خپی مضبوطی یو اشتما فائده اللہوی کنی چه ما دیر یادوی نو دا پیغمبر بانی درود ذکر دا اللہ دے کنی دے ذکر دا اللہ نو دا ذکر دا اللہ دا پارا چه کم عام فضائل دی اگر طول دی دا پارا دی دو اشتما دا باخرنی ذکر کوئی گی وقت بران بیدیر ہو لگی دا دا پیغمبر یو حق دے چه تا ادا کو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په موږ باندې حقونه دي کنه یو حق دا دی چې تا ادا کو د بس فوید دي د درود او دینه باندې کوم څوک نه وینا دا به دغه خپل بدبختی ان الذين يؤذون الله يقينا كسان
چی زرر ورکی اللہ تا ورسوله ورسول داغتا لعنهم الله في الدنيا والآخرة اللہ لعنت کردے بدوی باندی ودنیا وخیرت کی وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُهِينًا او تیار کردے دے اوی لر عذاب سبکون کے اللہ تزرور ورکول سنگی دی دا اللہ حکم نمانل او دا اللہ بے ادبی کول او شرک کول اٹول بدی کی دن نرم درشان دا پیغمبر احکام نمانل دا پیغمبر پا کور والا پسی خبری کول دا پیغمبر پا عزت کی گوتی وحل اٹول بگی دن نرم والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات او آگا کسان چی زرر ورکی مؤمنان سلو او مؤمن خزوتا بغیر مکتسبو بغیر داغی جرم نچی کڑی اغوی فقد احتملو بہتانا و اثما مبینا نو یقینا پورتکو دوی بزان باندی بہتانا و گناہ کارا بہتان دیزا که چینا کاری کڑی نیدی نو دیزی که من رالا چی عام مؤمن و مؤمن بنا تنگی او حدیث که درازی المسلمو من سلم المسلمون من لسانه ویده مسلمان آغا ده چی دا غد اللاسنا و دا جبینا بل مسلمان پا امن و پا حفاظت کی نبا تنگی مؤمنان سڑی و خزی بغیر متصبو پیو دیسی کار جاو غریبانانو کڑا امنه پا دیکی نصیحت طولو آغا رونو تا چی آغوی دا تیلیپونو نا کئی دیو نمبر نا دا بل نمبر نا خلقو تنگولو دا پار یاد ساتگور اللہوی جی فقد احتملو بہتانا و اثم مبینا پا زانی بار کرا غٹ گنا اللہو تا غٹ گنا ہوئی خکار گنا او یو بہتانی پا زان بار کرا قیامت پروز بے حساب ورکے مسلمان ہم بنا تنگے دا نن سبا اکثر دا ملگری سے مزاقون تا کی ویڈیو کئی لیدنی بکن آغی تسوی دا اچھی تنگیو ہاں پرینک ہوتا ہوئی خواب پرینک اگر با دیسی چیتا سر با دغی کئی یو پارٹ با دی سرو کی بے باخر کئی ما مزاق کاؤ وی ما سکاو مزاق عام دیدا خودتا سو بلی دیر دیر شئی اللہ نے یہ رب اکار دیدا نہیں دی جائز تیر اللہ بندہ تنگے اللہ گو رہے با دی خپلو بندگانو دیر مہین دے گو رہے نغواری چیزا ما دا بندگان سو کی تنگی نو منگ اسم گنانگاریو او چی بیالا دیدی نور مؤمنانو سلو او دا خزو دا گناونا او دا بہتانونا دم پا وگو بندی بارکو و ویسو دا اللہ مخیطن اللہ لبسا جواب ملکو اللہ ایتی منگا ساتھی یا ایوہ النبی اے پیغمبر قل لی ازواجک و اے بیبیانو اخفلوتا و بناتک اخفلو لنوتا ونساء المؤمنين او بيبيان د مؤمنان تا يدنين عليهن من جلابيبن چزورن کی پزانون د پاسا دلویو پلونو خپلونا دا لولی پلونی دی پزان بانی روا چه حکم اول چاہتو شو پا دی آیت کی ہاں دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو تا دا غیر بات حکم چاہتا ہو شو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لونو تا بیا مؤمنانو تا مؤمنانو خزو تا مسئلہ دا حجاب دی بات دی زمان تفصیلی بیانشتی اغوا ہو رہی دا زنانہ دا پارا حجاب او کم چوئی چی حجاب لازم نرے دا غو رد او حجاب نکولو کی سن اخسانات تی دا خبر منطول تفصیلا ذکر کرده دا اللہ سبحانه وتعالی پا توفیق سر گورا شریعت دا غواری چی دا دی زنانه سوشی حفاظتوشی دا شریعت غواری بس شریعت دا غواری چی دا دی زنانه خواوشا چی سوک دی چا غوی پا عزت که پاتیش دیر زیاد دلائل لی
په دې باندې چې زنانه زنانه باندې حجاب څه دی هغې باندې واجب دی او لازم دی. ښه بس دلایل ګوره ما ذکر کړي دي نو هغه به تفصیل به ډېر نه کوو. اولنی دلیل وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن او يا مؤمن خزوتا چې د نظرونو حفاظت دې کوي او خیال دې ساتي د څه د عورتونو. په دغه آیتونو کې چې مخکې لاړ شي نو الله څه وایي وليضربن بخمرهن على جيوبهن او روا دي چې غټ غټې صادرې په کومو ځایونو باندې په ګریوانو باندې په ګریوانونو باندې او په غاړو باندې. نو چې په ګریوان باندې صادر راچی او ګریوان پې الله پټوي نو مخ به ښکاري نو مخ به هغې نه مخکې پټېږي که ښه. الله سبحانه وتعالى سوي وزينت نخكارك إلا ما ظهر منها مغرك خكارش سا عادة لمفسرين لك عبد الله بن مسعود أو إمام حسن البصري ابن سيرين رحمه الله دوي إلا ما ظهر منها بالرداء والثياب ويكم جرى خكارك يا غسمة لبدي ها داغي غخبل دوبتا یا صادر پړونه برقه د کرخکاری شي سره جنشتي. بل په دې آیت کې داري الله وی ډول دې نه راخکاره کوي مگر پلار سخر زوی او به دې سیمه مخې ته غایت خو موږ مخکې تفصیل هم بیان کړی دی نه قبیل پرز دا مخ پټول لازم نه وي. نو بیا الله دلته څنګه دا خبره ذکر کوي چې نه به ښکاره کوي مگر د دې دې خلکو مخکې که عامو خلکو ته مخ ښکاره کول جایز وي نو بیا د دې استثنا به کې څه فایده وه بیا خو هېڅ فایده نشته. بل دلیل پې داری دا موږ په سورة النور کې بیان کړی و والقواعد من النساء او هغه زنانه چې ناستې دي او نکاح ته زړه نه کېږي دا زنانه که چېرته کپړې ظاهرې چې کوم لپاسه کمی زیاتي کپړې دي که دا استعمال نه کړي نو څه ګناه پېښې نشتي. مطلب دا شو چې د دوی په عکس باندې کومې زنانه چې د نکاح رغبت لري او خلک پکې رغبت لري نو دوی به څه کوي دوی به پرده کوي. بله مسله بل دلیل دی ځکه الله ووایي ای پیغمبره ووایه خپلو بیبیانو ته او ووایه خپلو لوڼو ته ونساء المؤمنین او د مؤمنانو د ښځو ټولو ته ووایه یدنین علیهن من جلابیبهن روا دي چې په ځان باندې څه غټ غټ صادر غټ صادر دي په ځان باندې روا چې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما د دې آیت په تفسیر کې وایي چې الله وایي د مؤمنانو ښځو ته ویلي چې د کورونو نوزینو مخونه به